هر ګرانو زده کوونکو هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامه پر تن وي. ګرانو زده کوونکو زموږ تیر درس د ساعت رسمول و چې موږ په تیر درس کې ساعت رسم کړ. نو راځو خپل نننی درس ته چې نننی درس مو د غنمو وږي رسمول دي چې شپاړسم لوست او 11مه پاڼه ده. ګرانو زده کوونکو له تاسو څخه دلته پوښتنه شوې تاسو کله د غنمو وږي رسم کړي دي او که نه. که نه مو اوسې کړي نن به زه تاسو ته رسم کوم او تاسو یې هم ووینئ او زده یې کړئ او تاسو یې هم رسم کوئ. نو راځئ چې رسم یې کړو. ښه ګرانو زده کوونکو لومړی دوه مایل خطونه وباسو په دې شکل. نو اوس یې هم دا هم د غنمو دانې. او دا یې هم پاڼه. ښه ګرانو زده کوونکو دلته له دوه رنګو څخه کار شوی چې تیز زیړ رنګ ده او کم رنګه زیړ. لومړی کم رنګه زیړ کاروو، ډېر کم. بیا هم تیز زیړ یا نارنجي رقم. دا هم شد د غنمو د وږي رسمول. ګرانو نازولو زده کوونکو ستاسو کورنۍ دنده د غنمو وږي رسمول دي چې خپلو کتابچو کې رسم کوئ او بیا یې عکس واخلئ او زموږ په لاندینۍ ایمیل ادرس یې راولېږئ تر څو یې زه هم ووینم څنګه مو رسمه کړې ده. زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر څو کولی شئ زموږ نوي درسونه په اسانه توګه لاسته راوړئ. تر بیا او بل درس مو په پاک الله سپارم. د خدای په امان.